سرازو بسم الله الرحمن الرحیم نن د خیر سره مړه او تاسو مایکروسافت اکسس شروع کوم چې مایکروسافت اکسس بو پیج نو چې د پر استعمالې سره کار ستر سيږي پر ځنه مسایل باندې خبرې وکړو ګورې شابه د دې څخه نن مخه مړه تاسو مایکروسافت ورډ مایکروسافت اکسل مایکروسافت پاورپوینټ پروګرامونه ویلې و چې هغه مختلف هدف لپاره استعمالې دي همدا شکل د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه مایکروسافت اکسس هم لرو چې مایکروسافت اکسس د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه یو پروګرام دی چې د ډاټابیس جوړولو لپاره ورڅخه استفاده کیږي د دې لپاره ورڅخه استفاده کیږي ډاټابیس جوړولو څخه استفاده کیږي بس یوازې تعریف ته دمدار کوم کو والیک صاحب چې مایکروسافت اکسس د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه یو پروګرام دی چې د ډاټابیس جوړولو لپاره ورڅخه استفاده کیږي اوس نو خبره د ډاټابیس راغلل ډاټابیس په بجنه چې ډاټابیس څه دی چې د ډاټابیس ویل کیږي مخکې لدی چې موږ ډاټابیس پیژنو اول د واره بعد موږ ډاټا پیژنو اول د واره بعد چې پیژنو ډاټا ګوري عموم کې موږ تاسو لایف کې دوه شان لرو یو ډاټا لرو بل انفارمیشن لرو تر ما بین زه اوسه فرستا تو فیر دادی د ډاټا او د انفارمیشن تر ما بین زبراسم په نوٹ فیډ کې بیر تشریح کوم ګوري شابوش ډاټا چې ویل کیږي او بل موږ تاسو انفارمیشن چې وایو ڈاٹا دے تول کیجیے ڈاٹا نم کم ہر وقت آوریدی ڈاٹا مانا جزی معلومات سڈا معلومات جزی معلومات سنگا جزی معلومات کپارس کو اول بڑا ڈاٹا اڑون خبر یو کم کپارس کو دے مثال بڑا وہ لیو چوک راضی وائے زغواڑا مچی پا کندہار کی پا اصلاح باندی پا کندہار کی دا ہوغ اشخاص عمرون یا پا اصلاح باندی اندازہ معلوم کم چی عمرون دے پنزوز کال چخی زفائی په کندهار کې د هغو اشخاصو تعداد معلومه و چې د عمر نه څو څخه اضافه یې 50 کال د مثال په ډول ډیسټریک 1 ته راغله په ډیسټریک 1 کې 98 نفر په اول ناحیه کې د غره کم په ډیسټریک 2 ته لاړل په ډیسټریک 2 کې هم ټول کورونه وکتل معلومات یې وکړل ټول پیسلا باندې مسجدونه وکتل په هغه کې 540 نفر دا غره سره وروسته په ډیسټریک 3 کې هم وکتل په ډیسټریک 3 کې 140 نفر دا غره کم په ډیسټریک 8 فوري دا غره کم لاړ په ډیسټریک 8 کې څونه پرو شپږ دا غره کم نو موږ تاسو کندار کې څونه هیلرو 15 دي کڅونه هیلي ا خپل سوالیان دي 13 دي کڅول سوال ول سوالیان خیر موږ پرز کو چې 15 نه هیلي نو په ډیسټریک 15 کې وکتل په ډیسټریک 15 کې د مثال په ډول سره یو سلو نشته په نفر نو دا د هر ناحیه جلا جلا تعداد راوست چې دا هغه اشخاص دي چې عمرونه له 50 کال څخه زیاته پای پاول نه کې دونه په دومه کې دونه په دریم کې دونه ته 15 ناحیه پر راوستل دا غره کم ټوټه راوستل چې اوس نه ټوله کندهار اوس ول ولسوالیان هم ټوله وخت له ټوله لغه مکتل ته مثال په ډول په ټوله دغه کې وخت نو شپږ لکه 15 نیمه نفر اوسول څو نفر اوسول شپږ لکه 15 نیمه نفر نو دلته ډاټا او انفارمیشن چې اوسول ډاټا دا جزې معلومات چې پلانکی نه هه کې دونه دي په پلانکی نه هه کې دونه دي پلانکی نه هه کې دونه دي دته موږ ډاټا وایي څه چورته وایي دته ډاټا وایي او بل به انفارمیشن چې دي انفارمیشن اوس یو څوک وایي په کندهار کې څو نفر استا چې د عمرونه د 50 کال څخه زیاتای تور ته وایي شپږ لکه 15 نیمه زره دغه موږ چې کوم فارمولا ور بنجرا کړل دغه ډاټا پروسس ول سر کوم سوال ډاټا پروسس ول د پروسس خاورو سره ډاټا تشویل کیږي انفارمیشن ول کیږي انا کله چې په ډاټا باندې پروسا اجرا سي او موږ ته بل نوې قیمت په لاس راکې هغه ته به موږ تشوایو انفارمیشن ورته وای نو اوس ګوري پر دې باندې چې مې عملی اجرا سي وي دا مې پروسس دي نو بر موږ ته په انفارمیشن وای نو انفارمیشن دا غس موږ تاسو فائنل ریزلټ سو ډاټا دا جزي معلومات چې ډیسټریک 1 ډیسټریک 2 د هر ډیسټریک نه هي چلا جنا معلومات څه وګړه تر وایسه نو ته موږ تشوایو ډاټا وای واغه انفارمیشن سو اوس نو موږ تاسو ډاټا بیس وایو موږ تاسو خدا وویل چې مایکروسافت اکسس د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه دي چې ډاټا بیس جوړول لپاره څه استفاده کیږي ډاټا بیس څه شي ډاټا بیس د ډاټا یا د موږ تاسو په لاند وخت په پښتو کې تاسو موږ تاسو معلومات نو مرتلو د معلوماتو اساسي ځاپر ځای کېدنه د معلوماتو اساسي ځاپر ځای کېدنه د چشوایو ډاټا بیس وایي په اساسي ډول په خلاص ډول چې معلومات ځاپر ځای سي ته موږ چشوایو ډاټا بیس وایي یعنی ډاټا بیس د معلومات پاسه سي ځای ډول ځاپر ځای کول د معلومات پاسه سي ډول لیکل او ښودل ان شاء الله سره بخلاصو
دته مشتاس شوایو ډاټا بیس وای نو دته مشتاس ډاټا بیس وای ګورې شابه کساس ته پات کی ماته مثال درکې چې ډاټا بیس کې موږ به خدمت معلومات ذخیره کولای شو دغه د بیسم شرکت مثال لسته نو مثال ماته ذکر کړی چې تاسو سم کارت وساس په نامه باندې سب دی بیا چې هر وخت تاسو غواړئ سم کارت په سلاوند راځلای شي ګورې دا رقم تاسو ورځې پر مسین دفتر ته سم کارت راباسي خپل تذکرہ کوي تاسو نو مو د فلار نو مو د تذکرې نمبر او دغه ادرس ټول دی سپتي او تاسو مقابل کې هغه نمبر درکې دا نمبر ساس پر دې معلومات باندې سب سی بیا کلاس کال بعد هم تاسو څخه د غشمره ورې کوي تاسو خپل تذکرې کاپی وروړي د څه استوا چې وو د سم کارت تاسو د سیده درکې یعنی کوم سن زنی نو دا معلومات دې سر دوامدار ذخیره دي او بل څه څنګه ته دادم دا به شیر سیستم دی چې د مثال وړاول کساس د سم کارت ورو کې ټیکول سه پیرات کړه بس ټیکول سه په بل هی ولایت کړه بس مشکل نشته اتمن خبر ده اسنه چې با د سره جمع سره سم کارت راوي زبات من دلی را بس ټیکول سه چې کی مدد ورته کول سه قبل کړه بس ټیکول سه بل ولایت کړه بس نو دا که اسانتیا چر مز سه د سم کارت نش ټوله سبته په وځه کې او ټول معلومات سبته وځه کې د چشم رسته باندې ډاټا بیس باندې اوس چې مایکروسافټ اکسس را خلاص کړ خلاصو طریقې خو نه ستاسو زړه چې په کوم طریقې را خلاصو مایکروسافټ اکسس اول د وار ریسنت ډاټا بیس را خلاصو چې څه را خلاصي ریسنت ډاټا بیس ریسنت ډاټا بیس ان په تیر نشي دی وخت کې چې په کوم ډاکومنټونو یا کوم ډاټا بیسونو باندې ما کړ کړي هغه ته لیست کې دا غوښ تاسو پر سیور خلاص کړي او بل په دې رسته بغل کې تاسو ته بلانک ډاټا بیس بلانک ډاټا بیس معنا زنه وي مکمل خالی ډاټا بیس جوړوم څه ډول ډاټا بیس جوړوم خالی ډاټا بیس نور هیڅ څه پدې کې زنه غواړم یواز او یواز یو خالی ډاټا بیس جوړوم ته ټول کار سره پر څه ځکو لکه موږ تاسو بلانک ډاکومنټ بلانک ورک بوک او بلانک پریزنټیشن جوړوي نو دا رقم دلته په بلانک ډاټا بیس باندې کلیک کوم دا اکسس یو څه ځنګړتیا ده په مایکروسافټ ډوټ کې به موږ تاسو کار کوي د بیس په درې سپې لیکنه مولیکل کمپیوټر په ډیسکټاپ چې تابر په ولاړې از موږ لیکره هم ټول سره ولاړ پاور پوینټ پریزنټیشن په موږ جوړوي سب کړي په موږ یو دم په ولاړې از موږ پریزنټیشن ټول لمنځه ولاړ دا څنګه ډیری وي خو مایکروسافټ اکسس ډیر ښه ځنګړتیا و داد چې مخ کې لدی چې تاسو یو ډاټا بیس را خلاص کی اول هغه باید ثبت کی اول باید سره کم کی ثبت کی په خاطر دې ډاټا بیس کې اکثر وخت موږ ډیر مشغوله کیږو ډیر کار کوو نو از موږ په یاد نیو چې مخ په ډاټا بیس ثبت کړی دی کیا نو ډاټا بیس برو اتوماتیک ډول تاسو ډاټا بیس سره کم کړی ثبت کړی او بیا سر تاسو دیو کنټرول اس په بهلو سره تاسو ټول معلومات سره کې ثبتیږي نو تاسو معلومات بیا د لمنځه تللو سرنه مخه مخ کیږي تاسو معلومات په تل مدار محفوظ وي نو ډاټا بیس تاسو جوړوي اول د وار تاسو راځي د فایل نمبر انتخابوي د نن ډاټا بیس په نامه سره ثبتوي ورته عوام چې دا په نامه سره ډی فرست په نامه سره یا په اصطلاح باندې ورته عوام بل نوم ارنم تاسو غواړي مای فرست ډاټا بیس دا ډاټا بیس چیر سپتیږي سی ډرایو یوزرز انادر وان فولډر کې او پاګه کې به په ډاکومنټس کې په دې فولډر کې تاسو ډاټا بیس سب کېږي سپتیږي کریډ باندې کلیک وکي تاسو دا ډاټا بیس هم جوړ سو هم سب سو دواړه کارونه په واري وکړه نو دا د مایکروسافټ اکسس څخه څنګه ګټه ده مخکې لدی چې تاسو ډاټا بیس را خلاص کی اول باید هغه سره کم سی سب سی خو تاسو راځي ډاکومنټس کې ګوري مای پرس ډاټا بیس سب دی تاسو هر وخت کولای شئ د مکه څخه بیرته خپل ډاټا بیس په کې را خلاصې ان شاء الله کوم پرستانه خو نه زبک شي نو مایکروسافټ اکسس ډاټا بیس مړه خلاص کی رابو سو دی اغه انټرفیس ورک سپیس رب ماشناسو اول د واره په دې کې خدای ټایپونه یا رای بنونه دي چې ټول تاسو سره ولا دي چې مختلف کمانډونه په ځای پر ځای سي دي په دې کې موږ دونه هم ټیبلرو کریټ ټیبلرو ایکسټرنل ټال درو راځي کلرو موږ تاسو ته کمانډ بای کمانډ نه ځل کڅنګ چې مایکروسافټ ورډ کې مایکروسافټ پاور پوینټ او مایکروسافټ ایکسل کې کمانډ بای کمانډ باندې وایل اگر کوم مشکار نه کوم دلته موږ تاسو ډایرکټ راځو د کریټ څخه شروع کوو په کریټ کې موږ تاسو کار کوو ځکه په هوم کې ټول شان تکرار دي اټس نو شینرز لرو پښی ټول مایکروسافټ ایکسل مایکروسافټ ورډ مایکروسافټ پاور پوینټ کې تکرار سی دي نو شینه بښل نو موږ راځو ډایرکټ چې څنګه کار شروع کوو کریټ څخه کار شروع کوو موږ به ان شاء الله بیا ریوی ولرو پر هوم باندې به هم ریوی ولرو پر ټول مینو غان باندې ریوی ولرو خو زموږ تاسو معمولا کار چې څنګه شروع کیږي د کریټ اوس چې تاسو د مایکروسافټ اکسس ډاټا بیس جوړوي د مایکروسافټ اکسس ډاټا بیس کې څو مهم شانس ته څو مهم نکات ته چا غو باید پېژنو اول دا واره خو موږ تاسو خپل ډاټا بیس او پېژنې ډاټا بیس به اړه چیز ده اوس ګورې شابه ډاټا بیس جوړو نو دا څو مهمه خبرې باید په یاد ولري اول دا واره خو دا خبره زده کړ چې موږ تاسو ډایرکټ کار څه شو کو د کریټ مینو څه شروع کو پدې کې موږ تاسو ابجیکټس پېژنو چې پېژنو ابجیکټس ګوري مایکروسافټ اکسس دا رقم نه لیکل څنګه چې موږ تاسو ورډ ایکسل دا چې ډاکومنټ مخلاص کې بس پر کار تمیدم اور کول دلته موږ مختلف ابجیکټونه جوړو چې جوړو مختلف ابجیکټونه مختلف ځنګړي ځنګړي جلا جلا شان پدې کې جوړو او چې داغه پمرسته باندې موږ نو ډاټا بیس یو نو شسر مخ مخ کیجو نو دلته موږ تاسو څو مختلف ابجیکټونه لرو چې یو لاغو څخه ټیبل دی
بل هغه څخه کیوري ده کیوري سپیل ار میر کی بل هغه څخه مش تاسو فورم لرو بل هغه څخه ورسته ریپورت لرو بل هغه څخه ورسته پسې ماکرو لرو او بل هغه څخه ورسته پسې موډل موډل ای لري بابا کی کنه لري لري بل څه لرو موډل لرو نو موږ تاسو مایکروسافت اکسس کې دغه شپږ مین ابجکټونه لرو په یو ډیټابیس کې کېدای شي ګوري دا د ډیټابیس په جوړولو کې را سره مرسته کوي ټیبل جلا کیوري جلا کار کوي فورم جلا کار کوي ریپورټ جلا کار کوي مکرو جلا کار کوي ماډل جلا کار کوي هر یو په دې کې د ځانګړې وظیفې درلودونکې دي ضروري خبره دا نه ده چې زه د یو ډیټابیس جوړوم چې په هغه کې هم ټیبل وي هم د کیوري وي هم د ریپورټ وي هم د فورم ټول د بخشي کوي خو کدای سی بده کی مرش اغه استفاده ور څخه وکړه کوم چیز مرش پکاري چې کدای سی مرش ډاټا بیس کې کدای سی یو شی استعمال کدای سی وای استعمال کدای سی ټول استعمال نو اړ ول چې د پاره کاریږي اول ډول ټیبل د نامه سره آشنا است چې معمولا د ډاټا ذخیره ول د پاره کاریږي چې د پاره ذخیره کې کاریږي د ډاټا ذخیره کول د پاره کاریږي او د کیوري وظیفه چې بیا د کیوري بیا د ډاټا فلټر کول د پاره کاریږي چې د پاره کاریږي د ډاټا فلټر کول د پاره کاریږي او داغه څخه وروسته فورم چې بیا دی هغه ډاټا ته منظم شکل ورکوي چې جوړ کوي منظم ته سټرکچر یو منظم شکل ورکوي او بل بیا ریپورت ریپورت بیا ډاټا پرنټ کوي ریپورت بیا سره کم کار کوي ډاټا پرنټ کوي او بل ماکرو او ماډل تقریبا دواړه سیم وز پایځي راکی ماکرو چې دا هغه د یو ټاسک یا په اصطلاح باندې د یو اکشن جوړول لپاره کاریږي دیو کار دیو اکشن جوړول لپاره پکاريږي او ماډل چې بیا دی هغه د یو کمانډ جوړول لپاره کاريږي چې څه لپاره کاريږي د یو کمانډ جوړول لپاره کوي کار یو اکشن تاس جوړوي نو داغه د ګور یو خو اکشن جوړ شي اکشن ماکرو کې مشکار او په ماډل کې به مش په خپل کمانډ خپل جوړو ټول چنشاله یو په یو پر دې باندې کارو نو موږ تاس راځو د شپږ ابجکټون څخه لرنې کار شروع کوو هغه پر چشې باندې کار کوو مایکروسافت اکسس کې مایکروسافت ډاټا بیس کې پر ټیبل باندې کار دلته تاسو ساده ټیبل جوړوي ټیبل چې کلیک وکي بس بیلټ ان ټیبل د خپل جوړي ټیبل ډیزاین باندې چې کلیک وکړو موږ په خپل خوښه باندې ټیبل ډیزاینو سره کم کار کوو په خپل خوښه باندې ټیبل ډیزاینو کلیک ور باندې وکي نو تاسو ته په دې شکل باندې سفر اخلاصيږي چې دې ته موږ تاسو ټیبل ډیزاین ویو وایو څه شو ته وایو ټیبل ډیزاین ویو یعنی چې په دې کې موږ تاسو ته بل ټیبل هغه ساختمان کې تغیرات راولو تاسو یو شی بل مزدا کی په ورډ کې په ایکسل کې موږ تاسو کالمونه درلوده دلته موږ تاسو هغه کالمونه ته پیلډونه وایو څه شو ته وایو پیلډونه ورته وایو نو دلته نور کالمونه نه وایي دلته پیلډ ورته وایي څه شو ته وایو پیل اته موږ هغه نه درلودلې ورا دویرا دریرا سلرا دته موږ راګانی لرو هغه ته موږ تاسو ریکارډ وایو چې شو ته وایو ریکارډ ولې پیلډر ته وایو ولې ریکارډ ته وایي دا به وسو پیژنو ښه ټیبل ډیزاین باندې موږ کلیک وکړو راغلم دلته وای پیلډ نمونه ورته ولیکه معنا دا کالمو نمونه ته ولیکه زما څو کالم پکار دی یو می دا نیم کالم پکار دی اگزامپل ورته هم بل می دا کلاس کالم پکار دی دا څو خپل هغه ټول کالم مونږ لیکم بل می دا ادرس کالم پکار دی بل می دا فون نمبر کالم پکار دی او داغه څخه راورسته بل می ورته وایم چې دا فیس کالم پکار دی نو دا خو د ټیبل ډیزاین وی کی موږ ولاړ موږ تاسو ورچ دغه ټیبل ډیزاین چې کلک کلک وکړو موږ ته دغه سی په سفر اخلاص شي چې د ته موږ ټیبل ډیزاین وی وای چې په دې کې موږ ټیبل په ساختمان کې تغیرات راوړو نو راځو په هوم مینیو کې یا په ډیزاین ویو کې هوم کې تاسو کولای شئ په ډیزاین کې هم تاسو کولای شئ دلته تاسو وی ګان چنجولای شئ نو ټیبل د لپاره موږ دوه حالت لرو ک ډیزاین ویو انتخاب په دې معنی چې موږ به د ټیبل په ساختمان کې تغیرات راوړو یو کالم یو فیلډ به اضافه کوو یا یو کالم یو فیلډ ډیجیټ هو ډاټا شیټ ویو کچیر موږ تاسو کلیک وکړو په ډاټا شیټ ویو کې به موږ په خپل کالم یا خپل د ټیبل کې ریکارډونه یا راګان اضافه کوو ډیجیټ هو یعنی کپلانډا ولو وایو په ډیزاین ویو کې موږ د خپل ټیبل په ساختمان کې تغیرات راوړو په ډاټا شیټ ویو کې موږ د خپل ټیبل سټرکچر آماده دی ډاټا انسرټ کوو ډاټا انټری کوو یعنی ډاټا معلومات نور پکې عملي کوو موږ تاسو یو خبر د اکسس پالم نه سر کې وایي چې ډاټا بیس څنګه ګټه دا د تاسو ډاټا بیس اول د وار جوړ کړي وي جوړوي اول باید سب بیا جوړ شي نو ټیبل هم دا رقم خاصت لري ټیبل تر هغه وخت تاسو نه سره اخلاص اول تر کوم وخت چې سب کړي نه وي او زه راشې چې ته تل ما ته وایي چې اول د وار ټیبل باید سب کې او تاسو چې و سب ته کړ په څه نام سره او تاسو سټډنټ لیست په نام سره په څه نام سره سټډنټ لیست په نام سره دلته تاسو ته میسج درکوي دیر از نو پرایمری کی ډیفاین دا میسج اوس مهال موږ نو انتخاب ان شاء الله ټیبل په پای کې به پیژل دا میسج څه اوس پای جراتي نو اوس مهال موږ کمپیوټر واوښتلو ډاټا شیټ ویو ته چې دا غز موږ تاسو هغه د ډاټ انسرټول د لپاره استعمالېږي
یعنی کچیر تاسو راسی ڈیزائن ویو ته تاسو بر پخپل ٹیبل په ساختمان کې به تغیرات راولی یو کالم اضافه کوي یو فیلډ ډیلیټوي او کډر شیټ ویو ته راسی تاسو دلته ریکارډون انسرټوي نور به نیو راګان اضافه کوي به راګان ډیلیټوي زرا زم اوس یو څو نمونه لیکم تمام چې احمد دی کلاس ورډ دی ادرس ڈسٹرکٹ چلور دی او فون نمبر ادا دی او پیسې 1500 دغه رقم نو انټر بٹن وای تر هغه وخت چې تاسو راګان انسرټوي تر هغه وخت تاسو ریکارډون انسرټوي هیڅ کم مشکل نشته عمران دغه رقم بل ورته چې کلاس د هم ورډ دی او د ادرس ورته چې ډیسټریکټ 7 دی په نمبر نه معلومه دی او پیسې 300 اوس مهال مش په خپل ټیبل کې څو فیلډونه لرو 15 فیلډونه لرو مش تاسو ول چې وکالم ته موږ فیلډ وایو مش تاسو 15 فیلډ لرو دوه ریکارډ لرو څو ریکارډ لرو دوه ریکارډ اوس فیلډ په څه خاطر ته وای او ریکارډ په څه خاطر ته وای فیلډ په دې خاطر ته وای او مخکې لدی چې موږ تاسو فیلډ او پیژنو اول دا ور د غفل لغات معنا خپل بایز ده اف دا سپیلینګ کې دا اس ای ال ډی فیلډ تاسو پیژنئ په انګلیسي کې څه ته وای یو صحه ته وای کښتو کروندې ته وای معمولا کښت ته وای دا فیلډ په اصلاح باندې یو څوک دی په ځکه باندې جواره کرل دي نو دا د دم ځکه چې وای فیلډ وای یا غزه کرکټ فیلډ فیلډر په میدان کې ولاړ دی په بال پسې نو فیلډ څه وای یو کښت کروندې ته وای یو ځکه ته وای نو دلته فیلډ تاسو ګوري دا ساحه چې د ځنګړ د چیز د پاره ده د نمونه د پاره ده زبدې کې بشې لیکم نه لیکم زې وای زبدې کې بعد نمونه ولیکم نو په دې خاطر بره د نیم فیلډ وای چیز پیل ورته وای نیم پیل دی خو پیل دی خو ځنګړې څه چا د پاره نه امره پاره نیم پیل یعنی یو کښت کروندا چې ته جواری پک شو کرے پاګه کینو بیا خاله گندوانې نه کرے ځکه جواری دی نو دلتم دلته نیم پیل دی نو دا ځه حد چې ته پاره ځنګړې سوال د نیم د پاره دا صاحبه ځنګړې د چیز د پاره ده زبدل دی شخص د کلاس نمونه بلیکم دا صاحبه د درسوند پاره ځنګړې سوال دا صاحبه د فون نمبر د پاره او دا صاحبه د پیس د پاره ځنګړې سوال نو په دې خاطر د هاري ود شوایو پیل ورته وای او ریکارډ به ولي ورته وای ریکارډ ګوري سب ته وای د یو شخص د یو شی مکمل معلومات مو ریکارډ وای د می صاحب دا وسره ز تذکره را باسم تذکره جوړوم نو زما مکمل ریکارډ د دې سر سب تیږي دا سب ته حواله نفوس د ادارې سره نو زما مکمل معلومات د سر سب سره زما مکمل معلومات شوایم ریکارډ وای نو دلته هم دا غیور راځي د یو شخص مکمل معلومات د زمر سره د د نوم سو د کلاس سو د ډیسټریکټ سو د په نمبر سو د پیس سو ټول معلومات سب سو نو پرې به ورته شوایو ریکارډ ورته وای د ته مکمل سب سو دا نو په دې خاطر د ته مرتاس شوایو پیلډ وایو او د یو راته به مرتاس شوایو ریکارډ ورته وای ان شاء الله سره مخلاص اوس مال په دې ټیبل کې مرد درې ریکارډ لرو او پنځه پیلډ نه لرو زه غواړم چې نوې پیلډ می زاپا کوم د ډیټ په نامه سره نو داګه د پاره باید مرڅنګ کار وکړو آفرین شابوش یو بل طریقه هم لرو خیر هغه ورته پیژنو نو موږ راځو ډیزاین یو ته ویب غانی تاسو کولای شئ په اسانۍ سره په سټیټس بار کې هم چینج کی نو راځي دلته ډیزاین ویو او شیټ ویو کولای شئ هوم مینیو کې هم چینج کی ډیزاین ویو او شیټ ویو کولای شئ د ټیبل پر نوم باندې راستا کلیک وکړ ته هم چینج کی ډیزاین ویو او شیټ ویو درو سر طریقو باندې تاسو کولای شئ تغیر کړئ نو زه راځم دلته تمام چې بل کالم اضافه کا پسنام سره ډیټ په نامه سره اوس کچی راز ډیټا شیټ ویو ته نو موږ تاسو بده نوی کالم درلودن کیو په نامه سره دی د ډیټ په نامه سره غواړم چې د ادرس کالم ډیلیټ کم د ادرس فیلډ ډیلیټ کم نو ډیزاین یو تر اعظم د ادرس فیلډ د انتخابوم هر وخت تاسو یو فیلډ انتخابوي یو ریکارډ انتخابوي نو د ریکارډ په چپه طرف کې بدلېږي د څه ټول سره کم سو انتخاب سو او بیا ډیلیټ بٹن وای نه د بسر کم سی ډیلیټ بسی اوس مهال موږ تاسو په خپل ټیبل کې د ادرس فیلډ نه لرو غواړم چې د ډیټ فیلډ را مخته کم د نیم څخه ورسته ولیکم نو ډیزاین یو تر اعظم نیم فیلډ انتخابوم کلیک کړ باندې سم را کښوم د نیم څخه لاندې نو په دې ترتیب تاسو کولای شئ نور نیو فیلډونه اضافه ډیلیټ او یا هم اورډر چینج کړئ دا غټرو ته غرات تاسو کولای شئ په ډیر اسانه په دې طریقه باندې تر سره کړئ ان شاء الله کوم سن ځخونه سبب شي نو نن لپاره هم دمره بس چې موږ تاسو د مایکروسافټ اکسس ډاټا بیس او د انټرفیس سره ولات سلو چې څنګه موږ تاسو په دې کې ټیبل ډیزاین او څنګه موږ تاسو په دې کې شټ ویو ډیزاین ویو او څنګه موږ په دې کې ډاټا انټری کوو